راولګي او بل ته بیا غسل او دس کې دې ته شو د بنی آدم جوټه څنګه مولانا صاحب مبارک اولاد آدم کې یو مسلمانان دی یو مشرکان د مسلمان جوټه علی الاطلاق په اتفاق د علماء کرامو په اتفاق د ائمه عظامو دا پاکل که یو غټ لوښی دی اوبه څښلي پاتې دي یا یې بالټي نه غسل کړی ده دا جوټه شوې دا پاکې الا یوه استثنا شته هغه دا ده که چېرته دا مسلمان سره د اسلامه شرابي وي شراب یې څښلي دي او په حالت د نشه کې د خمار د مست او د یو جام نه اوبه وڅښلې آیا دا اوبه پاکې دي یو سړي پوډر څښلي دي یو سړي کوکین څښلي دي یو سړي چرس څښلي دي دا مختلف آیس نشې کړي دي او د نشې په حالت کې د ده جوټه څنګه ده علما وایي چې تر څو پورې په حالت د نشه کې وي او نشه زایله شوې نه ده د شرابو اثر د پوډرو اثر د کوکین او د آیس اثر او د چرس وغیره هغه په خوله کې دي نو لہذا جوټه مکروه ده ناپسندیده ده د دغه نشو د وجه نه او که نشه زایله شي هغې نه پس بیا یې جوټه پاکه ځکه مسلمان ده او د مسلمان جوټه پاکه ده او غالبه دا ده چې مسلمان د هغه مشروباتو نه ځان ساتي چې کوم په شریعت مطهره کې حرام هر مسلمان خو نشه نه کوي هر مسلمان خو شراب نسکي پوډر نسکي نور نشې نه کوي دا خو یو نیم چې طبیعت او فطرت سقیم یې هغه دا کار پاتې شو د مشرک جوټه د مشرک په جوټه کې درې قوله دی یو قول داره چې دا بالکل نجسه ده انما المشرکون نجس چې مشرک نجس ده نو جوټه هم نجسه ده علی الاطلاق وی نجسه حسن بصری صاحب بل قولدار علی الاطلاق پاکر شرط دار چې نشه کې نه دریم قولدار چې مکروه ده او چا چې دې ته ویلي دي چې یاره دا انما المشرکون نجس دا نجاست په اعتبار د باطن سره ده نجاست په اعتبار د عقیده سره ده نجاست په اعتبار د نظریه سره ده باقی خدا مشرکان خاګیسان دا د من نه هم ځان ډېر صفا ساتي من مسواک کله استعمالو کله نه اره غاښونو برش کله استعمال کو یا نه او هغوی ډېر اهتمام سره دا صفایانې کوي بیمارونه ډاري بهر تقدیر مکروه والا قول راجح ده چې د نشې په حالت کې نه او شرابونه نه څښلي نو بیا د دې جوټه مکروه ده اوس پاتې شوه جوټه د نارینه زنانه دپاره د زنانه نارینه دپاره دا څنګه ده حسن بصري وایي رحمت الله علیه که یو لوښي نه اوبو استعمال نارینه کړی څښلي یا اودس وغیره دپاره د ښځې دپاره د دې استعمال جایز ده خو که ښځې مخکې څښلي دي یا استعمال کړي سړي دپاره مکروه ده حنابله اصحاب ظواهر او داود ظاهري د دوی مذهب او مسلک دا ده چې د نارینه او جوټه د ښځو دپاره د زنانه او د سړو دپاره دا مکروه ده او حتی کې د کراهیت تحریمي قول هم کوي دریم قول دا چې د خپل خاوند خپل ښځې لپاره د ښځې د خپل خاوند لپاره دا جایز نه دی کې کراهیت نشته او یو پردی زنانه پردی سړی اجنبي او اجنبیه کې د دواړو جوټه یو بل لپاره مکروه ده
چې اجنبي اوبه استعمال کی بل اجنبي باندې استعمالي اجنبي استعمال کی اجنبي باندې استعمالي او په کوم ځایونو کې چې آدمي کراهیت قول راغله بفضل المرأه هغه شذنا یا محرم مراد ده مؤبده او یا دی هغه نه خپل شذ مراد عجب کوم روایتو کې کراهیت قول راځي دا محمول علی الجنبیات و علی الجانب نو د چا په اول دا قول چې چا کړی ده د دې زنانه په جوټه کې امام طحاوی بدره مذهب ولادي د راټول کړي رانغختلی دي او تعبیر کړي فذهب قوم او چا چې ویلي چې مکروه نه ده استعمال جائز ده نو التبراشی وخالفهم آخرون نو هغه کې به بیا د دې مذهب او دلایل او د فریق اول د پر جوابات ذکر کړل وبه قال حدثنا محمد بن حزيمة قال حدثنا المعلى بن اسد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار عن عاصم الاحول عن عبد الله بن سهل رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يغتسل الرجل بفضل المرأة والمرأة بفضل الرجل ولكن يشرع عن الجنة. ابو هريره رضي الله عنه رايه او د ابن منذر رايه ده په یو ځای باندې یو بالټي نه په استعمالي که خزو خاون همي یا اجنبي وي منځ کې پرده پرته ده بالټه پروت ده اجنبي نه ویني اجنبي نه ویني او دې او باخلي په یو ځای امام حضرت ابو هريره رضی الله عنه او ابن منذر دې ته جایز وي. وبه قال حدثنا احمد بن داود بن موسى قال حدثنا مرسل قال حدثنا ابو عوانة عن داود بن عبد الله الاودي عن حميد بن عبد الرحمن قال لقيت من صاحب النبي صلى الله عليه وسلم لقيت من زمخا مخشو ملاقات میں اغ چا سره وکړ صاحب النبي چې هغه د نبی پاک سره صحبت کړو کما صاحبه ابو هريره 4 سنین څومره صحبت چې ابو هريره کړو 4 کال یعنی زما ملاقات د 4 کلن صحابي سره وشو 4 کلن دا معنا د ولادت په حواله نه د صحبت په حواله ځکه ابو هريره و مهاجره کې مسلمانو په ولسمه کې حضور انتقال وشو څه کم 4 کال هغه ماته دا ویلو چې نه رسول الله مبارک منع کړی دا چې یو نارینه د خځې په جوټه باندې او دسو کې غسل وغیرہ استعمال کړ. وبه قال حدثنا علي بن معبد قال حدثنا عبد الوهاب بن عطاء عن شعبة عن عاصم الاحمد قال سمعت ابا حاجب يحدث عن الحكم الغفاري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يتوسع الرجل بفضل المرأة او بسؤر المرأة لا يدري فضل او سور يوم انا د جوټه ابو حاجب ايهما قال حدثنا حسين بن نصر قال حدثنا كريابي قال حدثنا قيس بن ربيع دا لا يدري ابو حاجب باندې پوښې مدارس سند ابو حاجب اداره د پته نشته چې دا بفضل المرأه ویل کې بسبر المرأه د دواړو مطلب او معنا یو د الفاظ فرق ده. عن عاصم بن سليمان عن سوالة بن عاصم ابي حاجب عن الحكم الغفاري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سؤر المرأة. دا مستدل د حنابلة او د اصحاب ظواهر د اسحاق بن راهويه او حسن بصري في قولنا. قال ابو جعفر فذهب قوم الى هذه الاثار فكرهوا ان يتوسعوا. قوم نبام د علماء والد د چانمونه د ما واخی تفکرهو دینا پسندیده غنی مکروه غنی ان يتوزع الرجل بفضل المرأة چې یو سړی د خځې په جوټو پس خورده باندې څوک او داس او تتوزع المرأة بفضل الرجل دا د دوړو طرفونو نه د کراهیت قول اصحاب ظواهر داود ظاهری احمد ابن حنبل کړه ده. وخالفهم في ذلك اخرون فقالوا لا باس بها. اخرون مثل احناف دي احناف د دې مخالفت کړي هغه وینا مکروه نه ده. لا باس بهذا كله وكان مما يحتج به في ذلك ما حدثنا علي بن معبد قال حدثنا عبد الوهاب بن عطاء عن شعبة عن عاصم عن معاذة امرأة صلة بن أشيم عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم نغتسل من إناء. من دی یو لوخینه غسل کو محکم خبره کړي دا هغه د حضور او بیبي
نو د بیبي لاس ولګېدو جوته شوې رسول الله پاک یې اودس کړی ده رسول الله لاس لګېدلی مبارک عائشې ابۍ دا زموږ د احنافو مستدل ده. وبه قال حدثنا ابن خزيمة قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد عن عاصم فذكر بإسناده مثله. وبه قال حدثنا صالح بن عبد الرحمن بن عمرو بالحارث قال حدثنا أبو عبد الرحمن المقري قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثني ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها مثله. وبه قال حدثنا يونس قال أخبرنا ابن وهب أن مالكا حدثه عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها مثله. وبه قال حدثنا أحمد بن داود قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي بكر بن حفص عن عروة عن عائشة رضي الله عنها مثله. وبه قال حدثنا علي بن بلې خو پوه شوې که نه چې کله لس سندونو باندې یو روایت نقل کوي کله پنځلس کله نهه دا په متعددو سندونو باندې د مور بیبي روایت نقل کوي. قال حدثنا يعلى بن عبيد عن حريث عن الشهبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها مثله. وبه قال حدثنا نصر بن مرزوق قال حدثنا الحصيب بن ناصح قال حدثنا وهيب بن خالد عن منصور بن عبد الرحمن عن أمه عن عائشة رضي الله عنها مثله. ګوره شپږو سندونو باندې د عایشې صدیقې روایت نقل کړ چې كنت انا ورسول الله نغتسل من اناء واحد. دې کې کراهیت د کم ځای نه راغلی خاوند د ښځې او ښځه د خاوند په جوټه باندې چې کم ځای من راغلی محمول علی الاجنبیات. قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا الوهبي قال حدثنا شيبان عن يحيى بن ابي كثير عن اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن عن زينب بنت ام سلمة عن ام سلمة دا د نبی علیہ السلام پر کټۍ د زینب دا د ابو سلمہ نه پیدا و د ام سلمې لور ده او ام سلمې خو بیا د ابو سلمہ نه پس رسول الله سره نکاح وکړه د پر کټۍ شو وی غسل کوم او پیغمبر علیہ السلام ام سلمہ وی دا پر کټۍ د خپل مور نه روایت کوي چې مور د نبی پاک بیبي جوړه شو وی ما حضور به د یو لوخي نه دا ام المؤمنین ده هغه د یو لوخي نه د دواړو استعمال بلا کراهیت جایز کدا مکروه نه پسندیده وي په شریعت کې شارع امت رسول الله مبارک بدا سے نه وي کړي. وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابراهيم بن بشار قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال اخبرتني ميمونه انها اخبرتني ميمونه دا درېمه بیبي شو ما ته میمونی بیبي ویلې دي کانا تخت زلهیه و نبی من نائن واحد ټول بیبیان دي غسل به مو رسول الله دی یو لوخي نه کاو نو ګوره دا چې مخکې روایتو کې من راغلی ده یا به حمل کوي په منع تنزیهی باندې او یا به حمل کوي په اجنبیاتو باندې. وبه قال حدثنا فهد قال حدثنا علي بن معبد قال حدثنا عبيد الله بن عمرو عن زيد بن ابي ونيسة عن الحكم بن عتيبة عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت اعتزل انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من اناء واحد. وبه قال حدثنا يزيد بن سنان البصري قال حدثنا ابو عامر العقدي قال حدثنا رباح بن ابي معروف عن عطاء عن عائشة رضي الله عنها مثله. وبه قال حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا نعيم بن حماد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال اخبرنا سعيد بن يزيد قال سمعت عبد الرحمن بن هرمز الاعرج يقول حدثني ناعم مولى ام سلمة عن ام سلمة رضي الله عنها قالت كنت اغتسل انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من مرکن لگن خانک په خو ادغات لګانونو زنانو په کې جامې وینځلې یا مرکن هغه ته وایي چې یو ډېر غټ کوري 50 پیته اتیا سل کسه نفري او زنانه په هغې کې وړاغږي او یا کپړې پکې وینځي داسې یو لوی مرکن خنک به تو نفیض علی ایدینا حتی ننقیها موږ به اول اوبه په لاسونو باندې واچولې تر مړوندونو پورې چې ښه به هم صفا کړل ثم نفیض علینا الماء نو چې تر مړوندونو پورې به هم لاسونه وینځل هغې نه پس به هم په لپو باندې اوبه راخیستې او په ځان باندې باچو خو دا وجوده شوې که نه ده. وبه قال حدثنا ابن مرزوق قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا شعبة وحدثنا ابو بكر قال حدثنا سعيد بن عامر قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن جبر عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسل هو والمرأة من نسائه من الاناء الواحد. قال ابو جعفر ولم يكن في هذا عندنا احجة على ما يقول دا موږ چې کوم روایتونه ذکر کړ د امهات المؤمنین دې کې لم يكن في هذا عندنا حجة على ما يقول اهل المقالة الاولى
حسن بصری چې څه وایي، داود ظاهري چې څه وایي، اصحاب ظواهر او حنابلة چې دې ته مکروه وایي، نو موږ په دې آثار مرویو کې د کراهیت خبره ونه لیده، لأنه قد يجوز ان يكون كانا يغتسلان جميعا چې دوی په یو ځای باندې غسل کړی و. انما التنازع بین الناس او د امامانو منځ کې چې اختلاف ده هغه په دې کې د ضبط د احدهما قبل الاخر. اوس موږ باندې سوال لوي، تاسو خو دا دومره سره راوړو، اوس کېدای شي چې دا دواړه نبی پاک او بیبي یو ځای لوښي د لاس کته کړي وي، دې کې خو څه خبره نشته. لانجه خو په دې کې ده چې اول د دې بالټي نه زنانه غسل اودس وکړي، بیا خاوند یې اول وکړي، بیا وایي هغه خو په دې اثارو کې تذکره ونه شوه. و احتمال لري چې د دواړو په یو ځای لاسونه ښکته کړي او په یو ځای ولاسو بیا خو جوټه نه جوړېږي. زمونږ چې په کوم صورت کې تاسو سره وایي لانجه ده چې یو د بل نه مخکې چې انما التنازع بین الناس بین الائمه اذا ابتدأ احدهما قبل الاخر، خاوند د ښځې نه مخکې قبل الاخر او ښځه د خاوند نه، نو آیا په دې احادیثو مربیو کې د دې ثبوت شته؟ په دې اثارو کې فنظرنا فی ذلک، نو موږ تحقیق وکړو په خزانه د احادیثو کې، موږ ته پته ولګېده چې او دا موږ د مخې ته راغله چې یو ابتدا مخکې د بل نه کړې ده او بیا هم مکروه نه ده. اللهم صل علی سیدنا و نبینا و حبیبنا وعلى آل سیدنا